الحمد لله والصلاه والسلام على من لا نبي بعده اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ده پیغام پښتو ټي وي او دین کو عزت مند او قدر مند ورونو نن استاسو په مجلس کې دوکسانو حاضرې کړه ده یو استاد قربا محمد اعجاز السواتي ده او زمونږ ګران او محترم شیخ فضیلت الشيخ عبد الجليل المدني حفظه الله وتعالى چې خپل قیمتي وخت موږ ده پر راويست او موږ راغله الله رب العالمين دې دې علم اهل مال ټول کې برکت واچي اول پښښه محترم باندې سلام واچو او غوښتنې سره چې کوم د شسب نیوسو پښتنې کول غواړو د رمضان المبارک د میشت مبارک السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعليكم السلام ورحمت الله وبرکاته او خپل نور محمد اجازه ساتي ډیره مننه کوم او در ټولوم مين اوالو ملګرو د سامعينو نازيرينو شکريا ده کوم منځاب کوم لاخر چي د دې پروگرام په صحيصه کې موږ شرکاتو کو د الله د دین د نشرو شاعت د فار او د الله درزادو فار الله دې موږ نيته خالص کې ولله توفيق موږ تمرا کې سبحانك والعلما الا معلمت ان كنت العليم الحكيم چي دا دې سوالونو جوابونه فاحسن او په غوره طريقه ستاسو ته درکو زكم لاخر بارك الله بارك الله شس محترم د رمضان متعلق یو خبر اترې دی چې کوم یو قیام اللیل باش کومه د صلات تراوی وای نو اولن چې کوم د رسول صلی الله علیه و سلم په زمانه کې دا و اګه درې ورځې کړو اګه نوستا بیا ختم شو په دې وجه چې نبی صلی الله علیه و سلم په دې یو چې محمد باندې فرض نشي نو بیا عمر رضی الله تعالی راولګه دوی بیا دوپاره راځمکه او به وینې کعب باندې نو د دې د عمر رضی الله تعالی عنہ دا د بار را جمع کول د دې څخه حکمت کې دی شي دیونه لګرونه واچو ځک الله خیر مبارک الله الحمدلله والصلاه والسلام علی نبی الله اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سبحانك والعلم الا ما علمت انک انت العلیم الحکیم وما آتاکم الرسول فخذوه ومانهاکم منه فانتهو ربکائنات فرمای چې کوم دین تاسو ته پیغمبر فیشکله په اړه باندې تاسو عمل وکئ او کوم څه نه چې منکل وي دا غنه من شي نو نبی صلی الله علیه وسلم سوال جواب داري یو څو فهلوغان وباندي په یو څو خبرو وباندي په یو څو جوحات وباندي اوله واجه عمر ابن خطاب رضی الله هو درجمه کړلو مقصد داو چې دا عمل نبی علیه الصلاه والسلام په دی وجه کللو چې دې کې اجر او ثواب او چې درش په جمعات سره یو کلنو د ثواب په نیت باندې نبی علیه السلام کړو بیا چې پره او د نو پدیکم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حکمت عملیو چې سنجه پرښو تاسو به طاقت نه ری نو به دا خطر او دا یرا ختم شو د نبی صلی الله علیه وسلم د وفات سره زکه چې وحبرات له لو پر زیات بکیدا خدای رسول الله پر جون کېده او کله چې نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو نو به دا غیرم ختم شو نو زکه عمر بن خطاب دغه کار وکړه د دې یعنی د ختمېدو د وجنه چې وس پر زیګینا ال ته زکه رحول نبی علیه الصلاۃ والسلام جماعت پر زید و حرات اللہ پرج هغه صدا خطر و یرا و وس وخت مشویدنه زکه د بیرته د مسلمانانو را جمع کړ یو وجه دا و به ما وجه و هغه ما وجه دا چې د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت و ژوند کیدو اراده و او به هر حال ثواب خو پکې نه چې د نبی علیه السلام <سؤال> <سؤال> طریقا مره طریقه څوک را ژوند کی نو د غب کې نیت و د یو ما وجه دا و درې ما دا و چې د خلکو اجتماع او اتفاق ته اشاره دا لکه څنګه چې فرض مون په جماعت ته په جمعه ده ام درغه سی عمر ابن خطاب رضی الله تعالی هو دا خیال ساتو چې یلا دا مونځو د الله باندې کی دا د الله عبادت ده او هرڅوک زان زان لکینو خدانه په جماعت باندې وکی او په یو امام باندې وکی نو دا پکې درې ما وجوا چې عمر ابن خطاب رضی الله تعالی هو په دور کې او داغه په دوري خلافت کې او داغه په حکم باندې خلک په ابی ابن کعب باندې را جمع شو او امام وګرځاوه او به دا ترای په جما سره وکلی او څلورم او جدام د کید شي ښاځه انکرام شروع تا چې ایا نه جمی مونز کې ډیر اجر او ثواب دې کړترا و نو دا تبع خبره ده او ښاخه مسل را چې جمی مونز کې ډیر ثواب ده ځان لمن ځنه او فق باندې به ان شاء الله کېده شروع خبر را شي و الله خیر بارک الله اشرف محترم د بل پختنه دی اول نس سره سره تعلق لريم اغه دا چې عمر رضی الله تعالی جنکه معمول کو نو زین خلک چې کوم دی ته بدعت حسن او عمر رضی الله تعالی نو دی ته بدعت حسن ویل دي نو عمر رضی الله تعالی ان هو د خپل د قول نو د استدلال اغه سل <سؤال> چې بدعت حسن کول نو دا جائز دی وبل عمر رضی الله تعالی جنکه دا بدعت دا کاری ولې کړو د دې د قول او د خبره مفهم سره چې عمر په خپل او غل چې دا ما بدعت حسن یو کړ خسته بدعت مې وکم د څه مقصد کېدل شي دی و د دې قول جواب او امام شاتيفي کوله دي بل ایتسام چې په دې جله کې څلور جله کې انسرا علمن دوهم البدع الحوليه په نامه باندې یو کتاب دی یو جل کې اغم کله نور محدثین هم کله او دا یو اهم سوالم دي او د خلق کو د زنه خلق د فرادا استدلال زم دي بهر حل د دې دا دا جواب دار دا چې عمر ابن خطواب چې دی ته وې نو دا و لوزومې پجامه باندې دیتن عمل بداوه دا هغه بدات اصطلاح نه ده چې کوم نمن راغلي چې ټول بدات زلال او ټول دولاراتن په نار ټول بدات زلال هغه اصطلاح بداتو چې هغه په دین کې سو کوي نو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ټول بدات زلال او په دې باندې زمون عمر ابن خطاب زکه خفه الحمدلله چې هغه رسول الله ملګره دا غسران اس پاسو هغه عربي او هغه په دې عربي باندې زمون خفه ده نو اغه واخګه عمر ابن خطواب رضی الله تعالی عنہ دا غبدات لغوی مراده چدا یو طریقې ایجاد یو طریقه نهونه شه د لزوم نه ویله دا لزوم نه ویله نور نماز ذکر نه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کرته یو عمل کی غث سنت ده چې څو پورې غو پر خاص نه یا یو کرته یو خبرو کی ناغز من د لپاره دلیل ده څو غو پر خاص نه او غات عام اومد د لپاره تخصیص دا غنی شوه او دا تخصیص هم کیږي په نس باندې کیږي لکه دا غمی سوالونه نبی صلی الله علیه وسلم خارری معجزه دا رسول الله پر خاص صدا معجزه بلڅوک معجزه را چا په اختیار کړي دغه نبی علی السلام بیبياني کثرت د ازواج دغه پر خاص بل څار فرات سره زیات اجازه په جون کې په یو نه ښاکه دا, دا یو سړی د فاران راوار نو ډېر مسائلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پر خاص خدامه سلام نبی صلی الله علیه وسلم نه ثابت تا نو زکه بدعاتي شرعین د بدات استلاحین نه او کومه خبره چې د جمعوالیدو څوک تدین استدلال نسی نو لدې ددنه د استدلال ننی سی بل کدر رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث نه استدلالونې چې کله به د زلاله هر بدعت گمراه دیو دو من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد در من عمل اعماله ليس عليه امرنا فهو رد د دې په شان نور ګنا حدیث دی دا غنواله استدلال نه نشي او دلته چې تنیم عل بدعه عمر ابن خطابه ویل نو هغه په دې وجه باندې ویل دی چې دا لزوم د جماعت او وخر ک ولوګدول دا یو نه وښي دې ځکه چې نبی عليه السلام د ریش په کلی زیاتین دي کلي نور د اصل پښوریت کې و در رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابته او هغه قاعده کلی دي به صحابه او ځان نه ځان لکولي نو دا مخصری دي اسلام مقصد نه چې دا په شریعت کې پیدات ته مخکې نو شریعت پیدات ته یا نعوذ بالله کولو پیدات ولا نه عمر بن خطواب نه پیده یاد هغه یو قسم سره زده کله نه چرتمدان شي دې که هاشا وک الله بلکې دا

او غریر وگی شیو تگی شیو استلی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم سلم اعلان وک صحابه کرام ز چاکر سی رای وڑی نو صحابی لاڑ او چ مندل لغ وخسرا ک جوری ارس چ وغیر اوڑ کی خود ول من سن سنه حسنه فله اجرها و اجر من عمل بها ذات تا تاسیس وک نو دې مقصد خدا نو چې مخ کې صدقه چانو اور کلی یا حکم د صدقه نو راغله یا رسول الله تنو معلوم نعوذ بالله رسول الله ته معلوم او حکم راغله او مخ کې موجود او په دې وخت کې د مخ کې والے وکړه نو نور چې په چاڅه د خیر اوړین ويل چې دا د تا تاسیسو کو دا غو مقصد دی دا غو غرض دی السلام علیکم ال خیر بارک الله شسم نړیرمان نن کو شسم محترم یو حدیث مبارک چې شر د الله تعالی روایت ده نو قال رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک الله ماکانا یزيد فی رمضان ولا فی غیره على 11 رکعات نو د دې حدیث معنا مقصد څه دی څه مراده د دې حدیث نه زموږ لپاره وضاحت واچو الحمد لله والصلاه والسلام على نبي الله جي نبي صلى الله عليه وسلم جي دقه ۾ دريش پي تراويح ڪيون ۽ وله سرڪت مزڪا ما كان يزيد في رمضان ولا في غيره ونوري امڪل بدريش پونا گهر چم ڪو له نوري رکعت به ڪو له چي لا تس على الحسن هن وتولهن عائشہ صدقہ پخپل وي جي رسول وسلم سلام بكم دو رکعت ڪو له يور رکعت به ڪو نداغه تو گدوالي او دا خایسته او دا حسین ته پوسمکه وړ ډیر خایسته بیکول ډیر وګد بیکول ډیر علا بیکول ځان مې په کس طرحه ښکلی بیکول نو زکه په یونس زیادت نه نکړې یو امداقه کلي رسول الله صلی الله عليه وسلم دویم دا دا چې په نو را حدیث کې ثبوت راغله مخکمه ویل چې د ول سپوره راغله نو هغه چې دا زیادت به نه کونه معنا درا چې 18 رکاتبه امداقه قيام الليل یا تهجد تراوی کولې او ویتر کې زیاتیو کیمرا وست پتراو کې باندې را وسته باغه نفلي موږ کې باندې را وسته غبم د قتره کاتو لکه وین وروګي کله یو رکااتو کله به درې رکااتو کله کله به پنځه کله کله به او کله کله نه هوک نو زیاتره به درې رکااتو دی اوس کول نو یو لسه بجوړیدل درې رکااتو چې تاسو سره ملګری کې نو یو لشو نو دوا معنی د حریص دار درې ماده د امام محدثین وایي چې اصل کې د عائشه صدیقې په کور کې یا د هغه په مخ کې یا د هغه په علم کې داري چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یول سرات کا تکول د دینه معسو نبی صلی الله علیه و سلم یول سنا زیاتم ثابت دی چې 15 راغلی یا ول سناغه په اعتبار د تعدد او د عدد ویترو سردی موافقت هم دار په مابین د حدیثانو کې یو کې یول سراغلی بلکې زیاتې راغلی عمره عائشه نه یاد نور صحابو نه منقوله په نور روايات سره نو په هر حال دادی چې ویتر به زیاتې کول نو چې ویتر زیاتې شې نو بیا د 12 جوړې په 15 راکاته ویتر او چویتر وشنو به 15 جوړي او چویتر نه شینو د ولله سور راځي نزدک پسې مسلم کې د ولله سرکات فورې چټول مجموعه دلایل راځم کې ولله ټول بسم الله وخيره بارک الله شه محترم د اوسو مختلف قسم چې کوم نه آلات راوته دي تلاوت د پارچ کوم نه قرآن مجید موبایل کې هم دي او د غشنچ کوم دی هغه داس قرآن هم راوته چې خلق پی پن کې نه پخبل تلاوت کړي نو مصحف نه کوم دا غن تلاوت کول خدای وره خبرت الله رسول الله صلی الله علیه وسلم کاسته لپاره دعا کوم کړم چې انسان را وره کې تر او مش کې د مصحف په ځای یا کوم په یاد په ځای کې کوم دی د موبایل نه لګی تلاوت کوي نو دا س جواز لري د لپاره کنه دا څه حکم لري کول شو کنه جزاکم الله اللهم صل علی محمد وعلى اله وسلم اصل کې د دې لپاره خدای رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل ثابت نه لري ام اما ایشه صدیقه رضی الله <سؤال> تعالی <سؤال> عنها ام المؤمنین غلام او غل به ترایک ولی او قران کریم به مخته نیول او قران مجید به مخته نیول او دا غنه به کولی نو چون کی عمل د صحابی یا د نبی صلی الله علیه وسلم د بی بی او یاد هغه د غلام ثابت دی نو بدات خو کنه یو دویم دا دا چې نبی صلی الله علیه وسلم تاسو چې کوم حدیث وي امدار دی چې نبی صلی الله وسلم فرمایي او صلی الله علیه و رحم وکي که کوم د قران کریم ن تلاوت کوي زکه د درسره توجه برابر وي او صحیح وي او د حروف او کما لهجه چې د مخارج دي حروف دي او صفات دي دا پورا دا کلی شي عجزه پکې زیات رازي الله تعالی دې رازي نو دا وځه چې د مصحف نه به تر وغوردا وسک یو انسان نه سد ځای حافظ د قران کریم نه دي نو لري به د وحي ست دي یو دانه چې فرض منند نو فرض منځ کې نشکوي په راز مانځکه دا قران کریم نه تلاوت کړه یو قسم صالح کثیر چې دوی علماء یا محدثین په هغه نو زیات په فرض کې خود دل کې نه استل پاتې دل داراږي راغستل راځي پان اول راځي نو په پر از مانځکه نه موبایل نشي کوله او په پر از مانځکه نه دا قران کریم نشي کوله او په پر از مانځکه چې بل چا تني ولي دا غنم نشي کوله په خپل چې تمره قران کریم یادینو غړې وي ا کډيري او کليګي او کډيري صورتني کې کمی او کلهندي کو دی اما فاتيشو نفل نو نفل کې حرکت نبي صلی الله عليه وسلم مخ ته کله شاته کله دروازه بیر ته کله به هر حال او دغه یو کس چې د عايشه صدیقه والا مغه قران کریم نکله نو يجوز في النفل ما يجوز في الفرض او في غيره نفل کې هغه جایز دي چې هغه په فرض کې نه جایز دي دغه نفل عبادت ته نفل مونده نو د موبایل نمشکواله او د قران کریم نمشکواله په نفل کې یا پتراو کې په قیام الله تهجر د غټول منډونکو په فرض کې نشي کولای فرض او کې دا حرکت او یاد راغسته لو کې خودل دا ملي کثیر ده دا نه له ثابته حل دی نه به نکي په فرض زاکم الله خیره بارک الله فی علمک شس محترم نړیرمانانو شس محترمه مخکي خدا تراو بارک خبره تر شي زنانه هم جمعات ته لشي تراو بارک تاسو د دې مسله جواب عمره کې نو اوس چې زنانه په خپل زی وزن سره خپل ماشومان بوزي جمعات ته نو ایا د ماشومان ځان سره بوتلل تل تسف کې ځان سره ودرول یا چکاندې جماعت بوتل نو دا سه حکومت لري ایا دا جواز لري چې ماشومان چې ځان سره بوزي ايا الحمدلله والحمدلله والصلاه والسلام علی نبی الله دا د رحم پختون له پهن سبا دور کې او الحمدلله د مخ کې سابقه او سلفو کې د نه ظاهرстаў صحابيات او صحابو کې نه ظاهرстаў چې حتا دروځې پوری چې صحابو بخپل بچرو جکول د نیمه ورځ پوری هم او به چ بیروجنه شوټینګ کولین او غول به خوراک سکا کور که خلا تربیت لکه حدیث کړه حدیث سی بخاری حدیث ته کل مولود یولد علی فتره الاسلام با بواه یوهیدانه او یونسرانه او یومجسانه رواه البخاری او فی امام بخاری دا حدیث نقل کله چې هر یو بچی چې غرد یهودو ده کنه سواراو د اندوانو کې سکانو کنه مسلمان ابتداءن اولا دا په فطرت او په خوید اسلام باندې پیدا کیږي بې ټکل ده پیدا شې دا غنروسته چې مور افلار کم ترپ تر رواني نه دا بچا ترپ تر رواني فابواه يهويداني هو يونصراني مور افلار يهويدي جوړ کې انسراني جوړ کې نو يا يهويدي شي يا نصراني شي او کوم مسلمان هم یو مسلمان بچي خجده تربيت په اسلام باندې ورنکي جمعه ته بو نزي قاريته کې نه ني وړاندته کې نه ني مولا تعلم ته کې نه ني او دین تربيت ورنکي آداب د جمعه ته د مور افلار ورنخه نه دا وځه داله چې دې بچيله اون درته راځومنځ خو له ونی پرځي خو له او نه جمعه ته بوله او نه د دین تربيت ورکهله با قاعده څنګه زنانه تل چې خپل بچيم بولې ام ماغه بچي چې راغه شور کړی ډیر زیات اورل راځي مگر که صحابه ودا بولي نبی صلی الله علیه وسلم چې وکلا یو ماشوم جڑا واوریدا ځانونه ځان نشه تا ورلوي نو نبی صلی الله علیه وسلم به قهر ات لاند وي ما چې وي کلمه شومان جڑا واورم اسنه چې مور په پیتنو په شرکی پرواز یو غمون زبانې پینې نو به هر حال صحابيات خپل بچي جمعه ته بوليدي وس دا چې خلک تکرک کوي او یاد سي بچي چې غا ورانکاری د خلکو په مخ کې زی یا خلک باندې مونږ ګډوډ کوي یا ډېر شيطانی نهغه خو بیا بوبل په کار نه دي کله غاټیو کووالمي خو په هر حال په کار دار چزان سره بوزي کله غټي ځان څه دی ودرې چې مونږ کی او کووالې ماشومان نه هغه بیا څوک د منظر نه وباسي او کچر ته وځاړنو امام د بیا قرات په دغرهکات کې نسبتا د نورو نه کم کی نو بوتلاشو دا جایز دا ورونه ملاخر بارک الله شص محترم دا تراو بارک خو خبره تیر شو نو اوس تراوی چې کوم نسړي چیزان سره کې ولاړي او یا جماعت سره کې نجمه سره کې د دوه نو ثواب چې کوم یو شن کې دي شو کنه فرق لري چې عم منځونه سره جماعت سره کې نو هغه کې ډیر ثواب یو چې ځان لکنه بیا ثواب کې کومه ده تر شن تراو کې هم راتلې شو یا نه الحمدلله و صلوات و سلام علی نبی الله اصل کې دالا چ هغه کار کې هرچې کوم نبی صلی الله علیه وسلم کله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د جامې دا ثبوت کنه ثابت نه به موږ ویل چې د ثواب نشته پر ازمان د خدای سوې چې یو په پینځه یشتا یو په ویش درجه باندې الله جل شانه اجر ور کوي د جمی منس اکیب ځان له اختلاف د علماو یو خپل نظریا د چیر په پینځه سنگ د ویش سنگ اخلاص پورې تعلق ده لريونې دې پورې تعلق ده د مانزه په کولو پورې تعلق ده نو په هر حال په جاباني وردي هغه مونږ چې په جاباني وشی پر زموږ نپینځه درجه ده یا ویش درجه ده په اعتبار د اخلاص سره يا جمعه د ریوالې يا د لنوالې په جاباني یا نور په کې محدثین اورې را خپل ذکر کوي دا خبره کلی خو په هر حال تراوی مونږ که په جمع وشی نو دې کې ثواب زیات دی دغه انفرادي ولی وجه سره چې یو خوندونه ټول په جمع راغلي بل د نبی صلی الله علیه و علیه عمل چې کم درې په دغه په جمع له اصحابو سو دي درې بل دالچه د عمر ابن خطاب رضی الله تعالی خد را جمع کول د احیاء السنه د نبی صلی الله علیه وسلم نو پاغت رقبانی عمل له نو بهر حال کم مونچ په جمع هغه ډیر غوړ یو بهتر اید اغه ماندنه چې هغه ځان لې حتی لدې یو مثال نشته چې کیا یو سره پکور کې کی مونږ کینو زنانې ځان سره ودرې خوشاله بودلې قالل کې عبد الله ابن عباس به نبی صلی الله علیه وسلم په فا کې ودر او حتی کس ترته ودرېد مه دا وګڼم نو او د خی ترپ ته کو نو که دوکه سانه منو خبر کو ودریږي تهجود منځي کړ تر مو منځي قام نو افیلر مونږ شي خو په هر حال او زنانه چی کوي او که دوی کډری نه ورسته ودریږي هغه ده سړي سره ګر خپلې بيبي يا خپل مور يا خپل خوري نوزان سره وي او شان نه ودریږي صلی الله علی نبی محمد وسلم الله خير بارک الله دا زموږ شیخ عبد الجلیل المدنی حفظه الله تعالی ډېره ډېره مننه کو الله رب العالمین دی دله اجراء عظیم مولانا ورک الله رب العالمين دې عمر کي برکت واچو او شهص محترم نموږ اجازه سره تا اختتام تر سوف پر لا پروگرام ان شاء الله سبانه پروگرام کې بملاوي جزاکم الله خير سلام علیکم ورحمت الله وبرکات